ترالو جولین فارق تا اور فارق کی زمانہ سمرا کی اس بتاس لو ویڈیو اور غوم نے ویڈیو رو سرا مکمل ہوئے رنگ پر پختن پر عرض کی دا گئی بارڈر کراسی آگا سمالات پیڈ پدیر ادانگو ہم آج واس برا لو ٹوکن ٹکٹ رالی اور دب کی بلال سیف دے اور رش ہو لی دے شو ہم آج دا ٹکٹ را کو انٹری ٹوکن اور واس پہ پی ورزو موږ د ګیټ نه دننه را انټر شو به کم شي تخې جې بلاله کم ته څو قطې زه ته دا اوس به ګورو کنه او زمان نه نه ویلا ګور دا بلکې ملاقات کیږي دا وخت پر راکه مال اجازه د الله